الحمد لله الذي أنزل على عبده الكتاب ولم يجعل له عوجا والصلاة والسلام على سيد الرسل وخاتم الأنبياء وعلى آله وأصحابه الأتقياء الذين هم خلاصة العرب العرباء وخير الخلائق بعد الأنبياء. أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. قل إن كنتم تحبون الله فاتبعوني يحببكم الله ويغفر لكم ذنوبكم والله غفور رحيم. وقال رسول الله صلى الله تعالى عليه وسلم: لا يؤمن أحدكم حتى يكون هواه تبعا لما جئت به، أو كما قال رسول الله صلى الله تعالى عليه وسلم: سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. درود شریف وی اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. زما عزتمندو مسلمانانو حاضرینو بار اوریدونکو، الله تبارک و تعالی د هر یو انسان د پاره مرګ مقرر کړی دی، او دا د الله رب العالمین د څه فیصله ده چې په دې کې الله رب العالمین تبدیلی نراولی، او الله چې دا فیصله کړله پیغمبران د دین نه دي خلاص، نیکان خلق د دین نه دي خلاص، بدان گناهګاران د دین نه دي خلاص. که پیغمبر دی هغه باندې مرګ راغلی دی او هغه ته الله ویل دی چې انک میتون، پیغمبر ته به مري، پتا باندې به مرګ راځي، خلاصېدی نشي. تمام پیغمبران چې څومره دنیا ته راغلي او په هغې باندې مرګ واقع شوی دی او مرګ په هغې باندې راغلی دی. څومره نیکان خلق دي د هغې د نیکۍ د مرګ نه نه دي خلاص کړي، مرګ پرې راغلی دی. چې څومره ګناهګار دي هغه ګناهونو والا باندې مرګ راځي، په دې کې ټول برابر دي. یو انسان داسې دی چې د مرګ نه ډېر زیات یریږي، دغه یریدل د مرګ نه د خلاصي سبب نشي جوړېدی. که دی وایي زه ډېر یریږم بیا هم پې مرګ راځي،
که یو انسان ډیر زیات زړور او بهادر دی او وایي زه د مرګ نه نه یریږم، په ده باندې مرګ راځي. که څوک خفه دی، که څوک خوشحاله دی، که څوک غریب دی، که څوک مالدار دی، که چا نه ډېر څه پاتې کېږي او که د چا نه لږ څه پاتې کېږي، په ټولو باندې الله رب العالمین دا مرګ مقرر کړی دی. زما عزتمندو چې کله مرګ واقع شي، د دنیا سفر ختم شي، آخرت والا سفر شروع شي، نو په دغه آخرت والا سفر کې اولنې منزل، اولنې پاټک هغه د قبر دی، چې د قبر کې عالم برزخ او قبر برزخی زندگی ده، د قبر والا زندگی ده. اگر چې یو انسان په دنیا کې داسې و چې هغه باندې مرګ په دې طریقه واقع شو چې وسېزلی شو، هندوانو ویسېزه، د هغې ری سیلی ویوړې، د هغې ری سمندر ته واچولې. یو انسان دی زناور وخوړو، د زناور په خېټه کې په معده کې هغه معده شه، او دغه انسان بیا د بولو په ذریعې سره هغه ووتلو. د دې باوجود دغه انسان بیا هم د قبر زندگی شته. یوازې دا نه چې انسان په دې ظاهري قبر کې خښ کړی شو او دا منګو لکم قبر جوړاو، د ده به د قبر زندگی او چا دا قبر نصیب نشو، د ده به قبر زندگی نه نه. که چاته دا ظاهري قبر میلاو دی او که چاته نه دی میلاو، د ټولو د قبر زندگی شته. ځکه دا یو جدا عالم دی، یو جدا زندگی ده، برزخ دی. رسول الله صلی الله علیه وسلم فرمایي دغه زندگی یا د اور والا زندگی ده او دغه زندگی یا د جنت والا زندگی ده. که یو انسان نیک اعمال کړي دي، یو انسان الله راضي کړی دی، یو انسان الله رب العالمین خوشاله دی، مؤمن دی، مسلمان دی، دغه انسان د پاره د جنت د باغچو نه یو باغچه ده. القبر روضة من رياض الجنة او حفرة من حفر النيران. دا قبر دغه زندگی د برزخ والا زندگی د مرګ نه وروسته چې کومه د قیامت او د دنیا د ژوند په منځ کې کومه زندگی ده، دا د جنت د باغچو نه یو باغچه ده یا د جهنم د کندو نه یو کنده ده. او د هغه زندګۍ دارومدار د دې دنیا په زندګۍ باندې دی. کله چې انسان قبر کې کېښودلی شي، خلق ته واپس شي، رسول الله صلی الله علیه وسلم حدیث مبارک دی، وایي تاسو له د خپل ورور مسلمان دپاره دعا وکئ، تاسو له د اخلاص سره دعا وکئ، په اخلاص باندې ورله دعا وکئ، فانه الآن یسأل، د ده نه اوس تپوس کېږي. اکثر زموږ مسلمانان ورونه په دې کې یو غلطي کوي، یو کوتاهي کوي، هغه د پیغمبر صلی الله علیه وسلم هغه سنت طریقه هغه ته پاتې شي. اول ته خپل رشتہ دار به پلار به مړي، زوی به مړي، ورور به مړي، ښځه به مړی، او دغه رشتہ دار دی به د میلمنو غم راغیستی، چېرې راځي هلته خلک راغلي او جنازې له هغې سره میلاوېدل دي، هغه به دفن شوی نه او دې ته واپس کېږي. نه، پیغمبر صلی الله علیه وسلم په دې ټیم کې تا ته دا حکم دی که ته یې وارث یې او که نه یې، ای مسلمانه د ده دپاره اوس دعا وکړه، دغلته دعا ورله وکړه، ځکه د ده نه اوس تپوس کېږي. د دې وجې نه ابو هریره رضی الله تعالی عنه خپلو ورثو ته، خپل اهل ته، خپل اولاد ته نصیحت کوي. ډېرې خبرې ورته وکړئ، وایي چې کله زه وفات شمه او تاسو ما ویسئ دفن مې کوئ، نو د دفن نه وروستو تاسو دومره ټیم هلته ایثار شئ چې څومره ټیم کې اوښ حلال شي او د اوښ چې کوم دی نو د هغې غوښې تقسیم شي، دومره ټیم پورې تاسو هلته ایثار شئ. مطلب یې دا نه و چې اوښ حلال کوئ په قبر باندې، مطلب یې دا و چې دومره ټیم ایثار شئ لکه یو انسان اوښ حلال کي، د اوښ نه څرمن واړئ او بیا
هغه اوخ چې کوم دی نو د هغې غوښې په غرباو باندې په غریبانانو باندې تقسیم کي دومره ټیم چې څومره لګي هغومره د دفن نه وروستو زما سره هلته ایثار شئ. دا پیغمبري طریقه ده او سنت طریقه ده او دا دومره اهم دی. هغه غیر اهم کړی دی. تلاوت ګوره که ستاسو خیالي په قبر باندې که چېرته تلاوت ونه شي که نه قبر باندې تلاوت ونه شي او سورت بقرې اولني آیاتونه آخرني آیاتونه پې ونه ویلی شو ټولو خلکو به واویله راغیستي اوهو تلاوت پې ونه شه او داسې بغیر د تلاوت نه دفن شو. حالان کې دا نه فرض دی نه سنت دی، یو مستحب عمل دی. مستحب عمل کو دې کو ثواب دی که نه دی کول نو ګناه نشته. او دا بله دا مضبوطه سنت طریقه ده چې د دعا دپاره هلته دعا د هغه دپاره وکړلی شي خو هغه دعا هغې ته خلک اهتمام نه ورکوي. نو قبر دغلته تپوسونه رسول الله صلی الله علیه وسلم وایي کېږي. په هغه تپوسونو کې یو تپوس عزتمندو دام دی چې ستا د خپل پیغمبر صلی الله علیه وسلم سره مینه وه او که نه وه، تاکې د پیغمبر صلی الله علیه وسلم طریقې وې او که نه وې. نبی علیه صلات وسلام فرمایي وایي کله چې د انسان په قبر کې کېښودلی شي که دا نارینه دی که دا زنانه ده که دا مشر دی که دا نوجوان دی چې کله قبر کې کېښودلی شي دله دوه ملایک راشي او هغه ملایکو باره کې راځي اسودانې تک تور ملایکې دوه، نکیر منکر تک تور ملایکې او شنې سترګې. مطلب دا چې دومره هیبت والی چې هغه انسان د دې نه اسم بس داغه که دا ټیم کې مرګ دی ژوندی وي او دارنګې د دنیا زندگی وي د انسان به وختي مړو داسې هیبت کې راشي. دیو جنا ابراهیم علیه السلام یو ځل ملک الموت ته وایي ما ته په هغه شکل باندې راشه په کم شکل باندې چې تا بدانو خلکو له راځي ګناهګارو خلکو له چې ته په کم شکل لازي په زنکدن کې په هغه شکل باندې مال لږ راشه. ابراهیم علیه السلام له چې کله ملک الموت راغی هغه بېهوشه شو او بیا چې په هوش کې راغی ورته وایي که نور عذاب الله کافر له ورم نه کړي نو دا وله پوره دی، دومره خطرناک عذاب دی. او بیا ورته ماله د هغه خلکو د هغه په هغه شکل باندې راشه په کم شکل چې ته نیکانو له راځي ښکلي خلکو له راځي الله والا خلکو له راځي وایي هغه شکل باندې راغی وی که جنتی ته نور هیڅ هم میلاو نشي نیک انسان ته دا نعمت ورله پوره دی په دې کم شکل چې ته راغلی. نو دا دوه ملایک راشي که د انسان بدي نو تک تور او دارنګې شنو سترګو والا بدترین شکل کې په ډېر خطرناک شکل کې یو طرف ته انسان په کفن کې هغه رانغښتلی شوی دی لاسونه یې بند دي خپې بندې دي او بل طرف ته ملک الموت دغه انسان د مرګ ملائک د قبر ملائک هغه د انسان لراشي په بد شکل باندې او د انسان نه تپوسونه کوي. او که چېرته یو انسان نیک دی الله والا دی هغه انسان له بیا د زیري والا ملائک راشي په ښایسته شکل باندې څنګه انسان دی هغه شانته کېدله ملائک په هغه شکل باندې راځي. نو یو تپوس د دغه انسان نه دا کوي که نیک دی او که بد دی که نارینه دی او که زنانه ده هغه نه یو تپوس دا کېږي من ربکا اے انسانا ستا رب څوکو ستا رب څوکو تا د چا منله په دنیا کې د چا خبره د دنیا کې منله ستا رب څوکو. د دې وجې نه عزتمندو رب پیژندل پکار دی. رب او رب پیژندل صرف داسې نه دي چې الله زمون خالق دی الله زه پیدا کړی یم الله زما مور و پلار پیدا کړلی مشران کشرانې پیدا کړي الله د اسمان پیدا کړلی الله د ځمکه پیدا کړله نه دا خبرې ټولې د مکی مشرکانو هم منلې. دا خو یقینا دا شته خدا د مکی مشرکانو منلې کافر هم دا منل. قرآن گواه دی قرآن کې الله ویل دي قرآن کریم کې الله وایي چې کله د دې کافرو نه تپوس وشي چې تاسو له رزق
څوک درکوي د اسمان او د ځمکې نه نو خامخا دیو به وایي چې الله دیو ته وایي ته چا پیدا کړی دیو به وایي الله خو په څه باندې کافرو د الله صفتونه مخلوق لور کړیو د الله صفتونه د الله ځینې کارونه هغه مخلوق ته والا کړیو وی دا الله رب العالمین دا ډیوټي دی بل ته دی بوت ته والا کړل د دې وجنا الله رب العالمین یو منل پزات کې په صفاتو کې چې څومره صفاتونه دي لکه اوس مثلا د غیب او علم دا به ثابته صرف یو الله لا چې په هر ځای کې په هر څه باندې پویا یو الله دی منګ د دې دیوال نه اخو څنینو چې اسباب نشتره کیمرا نشتره او دارنګ په دې کې کړکۍ نشتره نو اخو د دیوال نه مونږ څنینو او الله رب العالمین هر څه یې دې دیوالونو ته هغه نه مانع څه شی نشتره څه دیوال ته مانع نه دی منګه بغیر د اسبابونه بغیر د آلاتونه خبرې نشو رسولې بارتا د لوډ سپیکر نه دلته خبره کوه بارې څوک نه اوري الله رب العالمین دې ته محتاج نه دی الله تبارک و تعالی بصیر ذات دی علیم ذات دی پورا علم د الله سره پورا لیدل د الله سره سمیع ذات الله دی انسان اوري واغه سعودي عرب نه دی اوریدل کولای شي انسان خو څه آلات باندې موبایل باندې اوریدل کولای شي موبایل آلات نشته اوریدل نشي کولای الله د هر زینا د هر چا خبره الله اوري د الله صفاتونه دي بعض خلک دا صفات راوړي پیغمبر لور کی و ير منګه دلته خبره کو پیغمبر پاک صلی الله علیه وسلم پر روزه کی اوري نو دا د الله صفت دی او پیغمبر لور کړی دی نو دا تپوس شکیږي په قبر کې چې مر ربک اے انسان استا رب څوک دی نو رب پیجاندل پکار دی چې زما رب کچرته تا رب په دنیا کې پیجاندلې ته به ربي الله زما رب الله دی او کچرته رب دې نه پیجاندلې نو بیا به ها لا ادري ما ته پته نشته چې زما رب څوک دا داسې سوالونه نه دي چې دا به انسان چې کوم د ځان له بیات کی چې مر ربک ربي الله مر ربک ربي الله او دا بیا التوای نه ګوټه لګول نه دي بلکې دغه انسان چې دنیا کې رب پیژاندلې دی د رب الله منلې دی نو ال بوي چې ربي الله او که دنیا کې رب الله نه دی منلې خپل خواهش نه رب جوړ کړي ځکه دیني خلق په دنیا کې داسې شته الله رب العالمین قرآن کریم کې وایي الله وایي افرایت من اتخذ الهه هواه ای ته خبرې د هغه کس نه چې د خپل خواهش نه خپل اله او خپل خدای جوړ کړی دی چې خواهش ورته څه وایي نو دی هغه کوي خواهش ورته وایي کینه نو دی کینی خواهش وایي پاسه دی پاسي او خواهش ورته وایي ځه نو دی ځي د خپل مرضی کار کوي د خپل خواهش کار کوي د الله خبره نه مني د الله د پیغمبر خبره نه مني نو دغه انسان دی د خپل خواهش بند دی د دې نشي ویلې بیا قبر کې چې ربي الله زما رب الله دی دی رب زما خواهش ته بیا ودا سی وای خواهش نه رب جوړ کړی او دا ال پته لګي مونږ ټول وایو کنه چې مونږ وایو ستارب څوک دی نو مونږ ټول وایو زمونږ رب الله دی نو خدا پتا دا په میدان لګي د څخوار څوک اور خبرې چې کوم نه کوي کنه خوش کلا حالات راشي پتا باندې او میدان توزی نو میدان کې دا ټول کارونه ښکارا کیږي میدان کې ښکارا کیږي چې کله ستا پکور کې واده دی خادي دا خوشحالي دا ستا پکور کې غم دی خفګان دی بل حالات دی بل سدي آغا ٹیم کې یو طرف ته د الله حکم دی الله وای د سیوکا نو اے انسان کتا هغه څوکړه چې کوم الله وای
نو تب قبر کې جواب کولې شي چې ربي الله زما رب الله دی او کنه نه تا د الله خبره ټکراو کړه الله که هر څه وای دې ټیم کې ز خپل خواهش کوما دې ټیم کې زدا اغا الکانو منما دې ټیم کې د زنانو منما دې ټیم کې د پلان کې منما او خزه او نر په ګډا باندې شروع وکي نو د انسان نشي ویلې چې ربي الله دې په قبر کې چرته نشي ویلې چې ربي الله دې بوې زما رب پلان کې رشتہ دار دی زما رب پلان کې خزه ده دې بوې زما رب پلان کې الکان دی غي ویل چې ردا غاني او دا امپدریان او دا ټم چوری کو نو دې بدس بیا وای ربي الله دې نشي ویلې ربي الله وسوک وای چې دغه د نور خپل خواهش خبره ټکراو کی دا ټول خبره ختمي کی د الله خبره ومني چې د الله حکم څه دی خوشحالیاں دي کنه مختلفه 14 اگست دی الله خوشحالي ورکړه مسلمانانو لا پاکستانیانو لا دا الله حکم دا دی شکر ادا کا خوشحالي وکا او بل طرف ته د خواهش وای ګډاګانی وکا نو دا انسان چې ګډاګانی کوي دې نشي ویلې چې ربي الله یا غم دی او په غم کې د الله حکم دا دی چې دا طریقه وکړي وای نه دا چون کې رسم و رواج پکار دی نو دې بوای زما رب رسم و رواج دی د سینې شویل چې زما رب الله دی د بیا لا ادري وای یو تبوس قبر کې بدا کېږي مر ربک استا رب څوک او یو الله دی چې داغه هر خبره مونږ نه غوري نور به د بل چا خبره هر خبره بنه مانی د بل چا خبره کاغستا رشتہ دار ولی نه دی اغستا پلار ولی نه دی مور دی ولی نه دا ورور دی ولی نه دی قام او ډله او پارټي او قائد دی ولی نه دی داغه خبره بتلی پس باندې وتلی په قران او په حدیث باندې وتلی کداغه خبره د دې خلاف وا گزاري به کداغه خبره د دې موافق وا داغه خبره د دې موافق ورا بخلی زمونږ استاد د احناف امام ابو حنیفه رحم الله فرمایي اے مسلمانانو زه انسان یما غلطی برانه کیږي نو یاد وساتئ که زما خبره هغه د قران او د حدیث خلاف وانو دیوال په ولې گزاري کوي او اذا صح الحديث فهو مذهبي کله چې صحیح حدیث تاسو ته ملاو شنو حق زما مذهب دی حق زما دین دی دینونه ډیر نه دي یو دین دی دین الاسلام دین اسلام دی نو یو تپوس په قبر کې بداو شي مر ربک استا رب څوک دی انسان نو دویم تپوس په قبر کېږي وما دینک ستا د ژوند تیرولو طریقه څوا تا په کور کې ژوند څنګه تیراو ګور رب الله زمونږ رب الله دی الله مونږ ته وای پاسانو پاسو کستاسو خیالي مانځ کې قیام کو ولاړیو الله را تویل دی ودرېګا دا قرأت په ولاړه باندې وکا الله وای دا زنګنان ونه سيو کته شي رکوع وکي داغه د وجنخ پم ولاړی دی خپم سید دی نور کته شیو د چا د پاره د الله د پاره الله را توي د سشا الله وای دا و اندامونه ولګوا خپې ولګوا زنګنان ولګوا لاسونه ولګوا دا خپل پوز او دا خپل تندې ولګوا نور اندامونه ملګوا سجده وکا هغه منګه کو الله وای کینا منګو کینا تشهود پناست مع التحیات لله و منګه پناست باندې کو الله وای چې ودرېږي ولاړیو الله وای کینې جو کینو دا بل چا د اختیار نشته دا صرف د الله دی نو دیو جن ربي الله به هغه څوک وای چې د الله منلی په دنیا کې بیا دویم تپوس په قبر کې داري چې وما دینو کا انسان استا دین سو دین مطلب ګورا د سینا چې ته صرف ډایرک وې چې زما دین اسلام وبستوي چې دا آسان کار دی نه عزتمند دین څه ته لیکي د ژوند تیرولو طریقه تا بکور کې څنګه ژوند تیر کړه او دا په قبر کې تپوس کی ښا چې وما دینو کا ستاد ژوند تیرولو طریقه څوا پکتا پکور کې څنګه ژوند تیر کړه د خزه سره ژوند کومه طریقه باندې تیر کړه بچو سره د ژوند په کومه طریقه تیر کړه
گاون کې د ژوند په کومه طریقه تیر کړو، کلی کې د ژوند په کومه طریقه تیر کړو، د ملک قانون دې څنګه چلولیو. نو کم انسان چې دا ټول کارونه دا صحیح طریقې سره کړي، د قرآن په احکاماتو سره یې کړي، نو دی به دین الاسلام، زما دین چې کوم هغه اسلام دی. او که دا یې نه کړي دی به یا لا ادري، ما ته پته نشته چې ما کومه طریقه کړې وه، ما کومه طریقه کړې وه، ما نه خو ير دي ځکه دین اسلام خو ما نه دی کړی. نن دقه حال دی عزتمندو، په کور کې ژوند د خپلې مرضۍ، په کور کې ژوند د خپلې مرضۍ، د ښځې او خاوند منځ کې ژوند په خپله مرضۍ، د بچو د پلار مور او پلار ژوند د خپلې مرضۍ، کلی کې ژوند په خپله مرضۍ، علاقه او ملک کې ژوند په خپله مرضۍ باندې، او دارنګې خپله خاوره او خپل اختیار او خپله ځمکه او خپل اختیار. او دارنګې بیا څه وایو مونږه چې څوک وایي څنګه یو مسلمان یم که نه ولې زما دین اسلام دی. دا په دنیا کې خو به ووایي خو قبر کې نشي ویلی. قبر کې به هغه څوک ویلی شي چې هغه دا ټول کارونه د مسلمانۍ کړي، هغه هر ځای کې دا ټولې طریقې د الله د پیغمبر په طریقه باندې کړي، نو هله به ویلی شي. او بل تپوس بیا د پیغمبر صلی الله علیه وسلم باره کې کېږي چې دا پیغمبر صلی الله علیه وسلم د دې باره کې څه وی، د دې باره کې څه وی. نو کوم انسان د رسول الله صلی الله علیه وسلم په طریقه ژوند تیر کړی، دی به ویلی شي چې دا زما پیغمبر دی، دا زما رسول دی، دا د الله بنده او د الله رسول دی، دا محمد رسول الله صلی الله علیه وسلم دی. او که داغه طریقې شاته کړي نو دغه انسان دی نشي ویلی. د پیغمبر طریقه دا ضروري ده او لازمي ده. او الله هم اعلان کوي قل ان کنتم تحبون الله فاتبعوني يحببكم الله ويغفر لكم ذنوبكم. اے پیغمبرا دی خلقو ته ووایا، دی خپل امتیانو ته ووایا، که د الله سره محبت کول غواړئ، د الله سره مینه کول غواړئ، نو یاد وساتئ فتبعوني، زما تابعداري وکئ. د پیغمبر صلی الله علیه وسلم تابعداري د الله د مینې د حاصلولو ذریعه ده. او یاد وساتئ الله وایي که چرته د پیغمبر تابعداري مو وکړه نو یحببکم الله، بیا الله سره مینه هغه ته مه کوه بلکې الله یې در سره کوي، د الله د طرف نه مینه ده. بیا انسانه نو چې الله در سره کوي بیا وستام مینه جوړېږي. نو که چرته د پیغمبر تابعداري دې وکړه یحببکم الله، هغه طرف نه الله به تا سره مینه وکړي، الله به تا سره محبت وکړي. ويغفر لكم ذنوبكم، او الله رب العالمین به ستاسو ګناهونه معاف کړي. والله غفور رحیم، الله تعالی دې بخونکې مهربان. او رسول الله صلی الله علیه وسلم فرمایي وای هغه پوری لا یؤمن احدکم حتى يكون هواه تبعا لما جئت به. هغه انسان ایماندار نشي کېدی، لا یؤمن احدکم مومن نشي کېدی، مسلمان نشي کېدی یو تن پتاسو کې حتى يكون هواه تبعا لما جئت به، تر دې چې د خواهش د هغه دین تابع شوی نه کم چې په محمد رسول الله صلی الله علیه وسلم باندې، کم چې په محمد رسول الله صلی الله علیه وسلم باندې نازل شوی دی، کم چې په نبی علیہ الصلوۃ والسلام باندې کم دین هغه نازل شوی دی، هغه باندې چا د هغې موافق د خپل خواهش تابع کړی نه کنه، نو دغه انسان د مؤمن نشي کېدی. عزتمندو پکار دا ده چې کم یو طریقه کاری که هغه غم دی که خادي ده، خطا باندې خوشحالي راغی او کته باندې خفګان راغی، او الله صفا په قرآن کریم کې ویل دي، الله وایي که چرته قل ان کان آباؤکم و ابناؤکم، کستا اے یاد وساته که چرته د الله د مینې نه د الله د مینې په مقابله کې د پلار مینه راغله او دا د الله په مقابله کې وه، دا مینه به پرېږدي، مور وه د هغه به پرېږدي، دارنګې ورور دی پرېږدي، زوی به پرېږدي، الله وایي بیبیانې خاوندان به پرېږدئ، او دارنګې وعشیرتکم خپل قام به پرېږدي د الله د دین مقابله کې چې کله و، چې کله هغې مقابله کې نه بیا کوه د هغې سره
خو چې کله د هغې د دین مقابله کې د الله د حکم مقابله کې د رسول الله صلی الله علیه وسلم طریقې مقابله کې راغی او تا هغې له ترجیح ورکړله نو الله څه وایي الله فتربصو بیا انتظار کوئ د الله د عذاب الله به عذاب راولي اکثر خلک ګوره دغه زیاتې وکړي که نه واده نو په هغه واده کې د الله حکم خدا دی ګانې اورېدل دا ګوره د پیغمبر خبره ده چې دې سره د الله لعنت وریږي دا د شیطان قرآن دی د شیطان आवाज دی د دې قرآن په مقابله کې د شیطان کتاب دی او دارنګې دغه زنانه ګډاګانې وکړي دغه شانته کې دا په حاشیانې وشي او دارنګې ګانې بجانې دا واورېدلی شي د الله حکم دا دی چې دا دې نه کېږي دا د شیطان کار دی او ته وې نه چون کې دا لکان ښه پکې د مشران داسې وایي او یاره زه به دې چېرته اوده شم او دا بې ځان لکئ او دغه شانته کې دا چل دی نو بیا یاد وساتئ وروستو بیا ټول عمر د جګړو نه خلاصېږي ځکه هغه کار نکاح او واده خو الله رب العالمین د غریبۍ د ختمولو ذریعه ګرځول ده قرآن کې الله وایي وانکحوا الایام منکم هغه بې ودو له ودونه وکئ او الله رب العالمین ویلي که شرطه ده ان یکونو فقراء یغنیهم الله من سعته که دا غریب دی الله به د واده د وجې نه مالداره کي نن د واده د وجې نه ښه غریب کېږي ولې ځکه وجه دا ده چې د الله خلاف وشي د الله نه بغاوت وشي نو چې د الله خلاف وشو د الله نه باغی شوي هغه د رحمت په ځای باندې د الله لعنت وریږي نو بیا ټول عمر چې کوم ده نو بیا څه ګرځئ بیا یو ملا کور ته راولي او وایي په ما باندې څه شوي دي جادو شوی دی بل ملا کور ته راوایي ټول ملایان یې ستړي کړه او یو ځای نه او بل ځای نه راولي موږ خبرېږو او هغه چې کوم ده راولي کورونو ته هغه ښه زنانه په هغې باندې بیا دمی دارنګې کله یو ځای ته چینی چې کوم دنو په مخه کړي کله بل ځای ته په مخه کړي دا دم کوي یاد وساتئ دغه ډم چوري چې پرېښودلی شوي نه نو په دغه دې باندې دا نور څه کور نه سمیږي دا احتیاط وکړه واده کې په کور کې د واده جوړ شو دارنګې خوشحالي په هغې باندې راغله هر قسمه خوشحالي د باندې راغله ګډېږه مه بلکې په هغې کې د الله رب العالمین حکم ومنه شکر ادا کا او دارنګې روټۍ ښه زبردسته ښه ډېره روټۍ ورکه دا او دارنګې خو د الله رب العالمین خلاف پکې مه کوه عزتمندونو په دې کې کامیابي ده او بیا به هغه انسان په قبر کې صحیح چې